ناس ستوديو کې ناست یو د ډېرو ملګرو دا غوښتنه وي زما په پیج په فیسبوک باندې چې مونږ ته وخت په وخت نغمې وغږوه او زموږ فرمایشونه پوره کړه. نو اوس مونږ ناست یو ریکارډینګ هم کولو په هنر ستوډیو کې. دانی عالم را سره دی او خوشبختي مې دا ده چې جاوید لالا را سره ناست دی. زما خو استاد هم دی، زما مشر ورور هم دی. او لالا به اکثر تاسو ما سره په فیسبوک باندې ډېر کم وینئ، د دې وجه دا ده لالا ډېر مصروف وي او نن خدای پاک وجود را کړی دی. نو څه کوشش کوو چې تاسو ته یو نغمه وړاندې کړو.